که خدای دی ګونګوی او خواخی دی جوندوی که خدای دی ګونګوی او خواخی دی جوندوی نو د ولا په یو ځای باندې لارته ور ديګا خوا خدای دی وي خدا نو لريته نه مزه ها که خدای دی وي خدا نو لريته مزه ها دا خپل ژوندای د پاره جوړت دي وکه ها بیا پام کړي خپکا ها دلته مره نه خپکه نه نه مره به نه خپکه السلام علیکم زما دل لونو ګرانو کتونکو یو ور بیا مترم برک سپ ساسو پوران دي نن به د برک سپ مزاحیہ شعرای باندې خبره تریکيږي برک سپ د یو د پروګرامونو چې موږ ورکو ساسو د ریډیو د ډرامو په حوالہ او ساسو چې کوم کلامونو باغی کې مونږ غوښام شامل کړل هغه پروګرام ډیر زیات خلکو خوښ کوو په دې ومه خبرونه چې ونه هغه د ټلویزیون د ډرامو نو موږ کوششtau کو چې سیند د ډرامو هغه کلیپونه مې سینونه موږ پکې ورکو نو هغه پروګرامونه خلکو ډیر زیات خوښ کوي سیل زه مې شننه تاسو د شاعری شیدا نو تاسو خو کتابونه ډیر زیاد چاپتي د غزل او یا مختلف قسم کتابونه تاسو چاپتي خبره باندې شعرایي که خونن بسا سپو مزایي شعرایي باندې خبره ترکو تاسو ریډیو ده پاره مډری لیکلی دی ټلویزیون ده پاره مډری لیکلی دی مزایي سندری خلق خو خکړی دی نو ک تاسو کوم کتاب چاپ پی په دي مزایي شعرایي باندې یو برا سرداغي ذکر وکي بلبنا د دوا یو چیز دی طرف تاسو څنګه د پامرا ګرځیدل د شهره مزاحیه شيرين په کار دا بسم الله الرحمن الرحیم تولو ملګرو ته سلامونه د زړه د اخلاص من اوالو ته او یو قسم پېش کی شکر یم چې مونږ او ری د مونږ خوخی د مونږ رکۍ قدر مونږ کوي نو دا ډېر ډېر مهرباني مداہیه شعر یو کده دته وای ما چې داز ما په خټه کې د نو دا وشه وی دغه په کم کلي کې او شه غم دا بې سود دا د د مزاح د پر ډیر زیات مشوره دا ټول ډورا مار دي دی چې وږارې کنه نو دای بیا بس هم ټوکې کوي هغه ول ما د اردو یو شاعر نه آ... مانه تا پوس کړو چې وې دا مو پښتانه چيلي د دې مزاح څنګه ما وته مهاله دای چې د وکار کوي چې غوسه نه وي کنه نو بس بیرته مو مزاح مساهو وي چې غوسه جنو به نه دي دا ډډک به سود کې اوم د غسلوبدا دلته به قاعده مقابله کې دی یو بل پسې به دوړی وشتي یو ویپاری کوبل پریکړه به قاعده د خنداګانو ولو او داغه دی نهه انده زو لګو چی یو زله بدره ډیر مشهور نکړو اه اه هغه به مشه له منو سره برابر تلو په میدان کې وی ټوکی ټاګه لیکو دي نو او مشران تیاد شیل او هغه بدره نکلي له زبون د کلیثو بتلی او چی را ته مون لراشه د مون کلیتا نو ای وتی کوم کلی دې ویډا ګوښتنې یا خپل ټول دکلند نو وا ما څه له وځي نو دا دغه په دغه ماحول کې مونږ لوشي نو دا مزاح چې کوم دی دا یو قسم دی و خټه شامل له بل زما بیا پخپړه د خټه وجه دا چې مزاح لستل ام زما او دغه دی او ردل لستل نو ورته و هم په دې ټکو ټکالو کې تیر شوه بل د ټولو نه خخه وردا چې کوم خبره پټو کې کې دیشي غرسندت تر نشي کې ده بلکې سنجيده طریقه وانه چې ته ندارې نه جنگ جوړي او چې پټو کوټو کې نو جنگ ته نه جوړيږي هغه باندې تا خبره عمره سی کنه نو د دیو جنا مزاح د دغه د ابلغ یا د وینا یو ډیر ښه ذریعہ ده چې هغه مقابل شړې چي دې چې شپه وره کې نوخه پکې کېب نه او تو ته خپل کمزوري یا داغ چي سيوي لو او غوتم کي نو دتي دا وژن دایو ډیره خزر يدا بي ضرره او بي خپګانه نو خزر يدا چي کلمو بیا خبره کوو په دې کې کو او خاص کر بیا و چې موږ په ريډيو او ټيوي کې د حکومت او یا د حکومت د محکمو په اړه خبره کولنو هغه له مو محمه مظاهرنګ ور کول نو بش خلق په خوشاله شو دا هغه وجه دی چې د ابتداء زه ما ادم مزه د شروع کې دوه وجه دا و خا راځک تاسو کتابونه پللو نو د مزایې شریه کم کتاب چاپ تستاسو څه دی چاپ شې و دي د ماخلي درې تلور کتابونه چاپ دي یو بلګې دوه پوردو کې دي او څلور په بوختوختو کې دي نمونه یو هو خندګانی جڑاګانی به داږي پته بل جڑاګانی خندګانی ښه جڑاګانی خندګانی بل یو چې دغه مانو نو يرد ټولنا اولنې کتاب او ګل جڑا خو نو نه اور نه سره ښه سبلسو و بهرال اغه دغه او فشهونو او بل او د کار خبري خو ان دا تنزيه او د کار خبري شي کمیټول بیکار خبري فکر دي دم دم دا نظم دي کوي نه سره او نظم دي خو نظم دي خو نو دا او خا. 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 نو دا او په دي کیوه زیاتره ما پیرودي نه کولې خو پیرودي د شاعرغه یو سند چې یو مشهور غزل درچا چې وکنه اگر واخلې اوږي گلقلغه کومه به شي او, او, او کینو ته نه موځه جولي شي او هغه به مونږ مشهور سندري یاد غره واغشتي او هغه له مونږه یاران غوړ کول او پرېډیو یو ځلې مغو کازی مناسب د خدای په کوبه خې غويلي چې دا زمو خوري ریج بن پاکستان یا زبینه مینا لکه پروتس خا باټنګن و د مونږ پټو کرا کی دا څه دا دا شي ډیرو چې هغه به مونږه الټه کړ اته شو ليلارانه وټو کوټو کو کنه ته دی ښه پښورانه نيا پټو کوټو زاد دا کیسه خبره ترمیم یو ټکه او یا لال کډ ټیکټر شي زبستا ټرال اتا گور او ها او نو دغه غغوي پر رډیو کې دا سه پروګرامونه خو الحمدلله ما سره ډیر دي چې غلي کلیستا سديو هغه ټول تنز مزاحت پغی کې اوم څنګه چې په ټلویزیون کې تاسو یو سندرو بیا ورکولہ چې په لاراتله ما صاحب پکورکی غلغلوه اه اه ما ویه کزلزلل او ددو خزو خاوند شوالی ویلی وکنه اه ددو خوند اه د سکه میو چې دا خزه دی وو دغه شان په ریډیو کې تاسو ډیر کلامونه د چدي مزایې چا غ ممتاز علی شاه باچا الله دې ژوند لري خو د صحت ورکی کازی مولا صاحب یا خامس صاحب دې بډیر پخوان خون باندې وکنه یا نیم یانو ها برڅپ تاسو دا سنجیده مشاعري خډيري کیږي ګنه تاسو چې په ټلویزیون کې ما مشاعره کړی دا واغه مزایده اخر نه نه پوری خلک خوخی د چرتته دا سي مخيره غلي دي چې تاسو په عام میفلونو کې مزایې شیرو نويلي دي ها او دا ملکي مزایې مشاعري شي ویډیو باقې ده نو په هغه مزایې مشاعرو کې بو اکثر مزاحیہ شاعران را جمع کنا او نو اغې یو بل پسې مامله کولی اکثره یو بل پسرم اډام شول او بهر حال دا سړي مشاعري دي خو ما ته دا غې ډېر واقعیت یاد نه دي او شی وی دي ذهن ل خالفه مزاحيه مشاعري سوق به دا سيو یو خو یو مشهره تاسو په ټلویزیون مانشتم چې پاږې کزن شو شورای کرامو د مزاحيه شاعری کړی <تصفح> ده د دې نه علاوه لکه راهسيال شو بسميل سيب شو تاسو شوي نو ددين علاوه بكم نور داسي خاص شاعرانو چاغيبو دي مشيرو کې گډين کول او مزايا شعر نبيبي دا خوري خشته خشته شاعرانو راهسياله بسم الله او دا خو خير مشهورو دو مردان ياكوبي ماستر شرفدل اها ډېر خو مزاح بکو له ډېر خو را بکو له او داسي په بنو کې په کوارت کې په ورو کې د خالص د مزاح لپاره مشهور شاعران چې کوم کنه نو هغه راي ورات لاله او مزاح بیا ورولو چې څه په کې زیات واشه ورو څه په کې کم لګاو او نو هغه هم مشهنه نمونه وه نه او تیری یو نیمچته کشي کې نه مونږ رايادت به شي خدای ته اوس سره د نه رايادي برخه فساس دا مزايا شعر چی وی نو پغه کې ميو د سلا یو اړه وی او پکه تنځوي نو سره په مغ مغ او پیت پڑک مثال نه وی په کډيري خبرې وی کنه ډېر څه په مقصد په کې پروت خو چې مقصد په کې نه وي رو بیا خو د لیکرو څه مقصد نشو سنس مختلف شي او د کار خبره خو د ادب بنیادي شيز دي چې کډ ادب ار یو سنفي نو اري کې بنیادي شې د خپل معاشري اصلاح ضروري ده دا এবونه په ګتکول او خراب خوینو تا بدرد ویل او اصلاح کول دا خو د ادب مرام نه کدا نوي نو بیا خو ادب بشي ګبشو نو دا کوم زاهیو که سنجې د وینو دا خو په کلزمي اا برشي به دا سره هو خپل شهري وي او بلکي د طبي عادت وي نو زم چې ساس په مزاهي شعر باندې خبره تر وشوي کدا س یو کلام په لور غوندي د خپل کتون کو تولاند کی چې هغه مزاهي وي نو ډیره من نه بوي اا ست دې دی نړۍ دي بل جزیم که د ودرې وینو خوی خیر دې لګلک شیر نته وې نه پروبو خو جی دا یو خو خالص په خزو باندې خو وي دنیا کې ډېرې خزي ام ارېدې ستر خزي كتب یې اولې دې له نو خ دې او ترکه او مرای ورلخ پک خو ګکر دې و دې او خزه دي کار غوي هم که کړه دې وا دې او خزه دي کار غوي ها د دې د کار را کرا خپل وګون د دما کرا مړه ور لګه پک مړه ور که خزه دي ذره وي هم ولاندا ویا کناوي هم اوليه په اصول ک روپي باندې بي مکا مړه ور تاسو کې تا که خدای دی خرچوي په خلقه کې کینچوي هم په توره په خلاصيږي زړه زړه چپکا هم اوره ولاړه که خدای دی ګونګوي او خواخي د ژوند دی یو خدای دی ګونګوي او خواخي د ژوند دی نو د ولا په یو ځای باندې لارته وردیږه خا که خته د فیشن کلی اه ملګر هې د ټنشن کلی اه کاغذ قلم راوال نو نوښته دغه نسخه کا مره والله مله ور کو پک اه او که خته الى نوی ام چرلنده چرلنده 1 واحد لا جداد چ بیا ما تا ورلخ پکا امره ورلخ پکا که دا وی بو والا غندد کل پي غاړه وی اعلان به په خپل ایتي سر اوس پټختګه امره ورلخ پکا شو کی کده کانو وی یا نور د سیالو وی ها 발خ نو ورته جوړ خطرناک اصله کا امره ورلخ پکا ها که خدای دی لنډاوي 400 فټه سو انچي وي ها ها که خدای دی لنډاوي 400 فټه دی انچي وي بیغه مو په ماره په پنځهبا نیماره ولږ دک بیغه مو په پنځهبا نیماره ولږ دک عمره ولږه پکړه که خدای یوګدوي هم دتان یو په دووي ها دسر نه را لنډه ک په اونې پورک ها ها د سر نه ایر هلند ک په اون یو رک ماره و خا که خذبینا جوړه د غم ډکه کسوړه نظر اسرائیل نو می ډاکټر ته حوالہ کا مره و خپاه خا ا ده اوسو دغه د یچی تر می خا که خدا دی وی خدا ها که خدا دی وی خدا نو لريته نه مزه ها که خدا دی وی خدا نو لريته مزه ها د خپل ژوند د پاره جوړه دی وکه ها بیا پام کړي خپکا ها دلته به مره نه خپکې نو نو مره به نه خپکې که خدا دی وی خدا برنګ پته مزه که کقدر دې اونکړو نو خپل ځان له دې کاګه پګوتای هیرکا ها اچھا جو خزه پرشتیاوی د رب لویه اتاوی ها ها دا د ماده مزه یې لږه اونموس سجب ها نو سجب جرمداري کدی چر یو مخفقه د خپل کور دی وک